اسلام علیکم موترف نه ټول خلک ته ټول کلی ورته ډیر دا سلام وزنن راغلی یو ټورانټو ته ای وده ده دی ممتاز زوی او شفیق دا لور وده ده ټورانټو کې از خیر سره راغلی یو مچانه ډیر خلک راغلی دی خپل ولا اوس روان یو جمعه تاسو ماشوم مونږ چنده بس ټول خلک ته مې طرف نه ډیر دا سلام علیکم سلام مننه ډیر مهرباني السلام عليكم ملګرو ویلکم ټو کیوی چینل کې زلی بیا تاسو په خدمت کې حاضر یم د دې منځوز باندې ویډیو د پروګرام ده په ټورنټو کې هغه طرف لې یو ټورنټو مو ویچ ودرا تاسو ته کې وړاندې ویډیو جوړه کوم ویډیو ګوره انجوای کې کوم شادیال کې ده خبر ہے صحیح رہی اور خبر ہے بھائی کی خبر ہے پتہ بھائی کہ میوزک پکی بولے کی دونوں بھائی کی شی ویڈیو باندھ کو سکا چی میوزک جو ہے ایکسیپٹ نہ دے پا یوٹیوب کے
demograf.